on Pashto learning channel again with another informative video of Microsoft Excel, which is concerned to data entry form in Microsoft Excel. The data entry form په ذریعہ باندې به تاسو خپل ډیټا چې کله انټر کوئ یو ایکسپیډو ورک بک ته یو شیټ ته نو سمارټلی په اسان طریقې سره به څنګه کوئ. دلته وګورئ بره دې ته تاسو وګورئ دې ته کسټمایز کویک ایکسس ټول بار وایي. دې سره نږدې تاسو وګورئ دې ته وایي فورم. دا فورم دلته څنګه شو شوی دی. د دې فورم په ذریعه باندې به تاسو ډیټا انټري په اسانتیا سره څنګه کوئ. دا یاد وساتئ چې کله تاسو دې ډاټ ته وګورئ تاسو دا کلیک کړئ کسټمایز کویک ایکسس ټول بار دا تاسو کلیک کړئ او د دې کلیک سره تاسو دلته ښکته راکوشئ دا مور کمانډز کلیک کړئ. چې کله تاسو مور کمانډز کلیک کړئ او تاسو دلته راشئ دا پاپولر کمانډز راغلي دي دا تاسو دا فلټر ټایپ د آیکن دا کلیک کړئ او په دې کې تاسو کسټم کمانډز نچ ان د ریبن دا کلیک کړئ. اوکې شو. په دې کې به تاسو دا فورم وګورئ کوم چې هلته منشن شوي مونږ سره په کویک ایکسس ټول بار کې. دلته کې که زه راشم او زه اف یو ځل دوه پرس کړمه بیا پرس کړمه بیا پرس کړمه دا فورم دلته کې راغی. دا فورم دلته کې که زه دا ایډ بټن هم دلته کې الریډي ایډ شوي دي. که ستاسو دغلته ان کیس نیو ایډ شوي نو تاسو به دا فورم به دا به هایلایټ ولې دا به سلیکټډ واخلئ دا ایډ به واخلئ دلته به فورم راشي او دا به اوکې کې چې څنګه دا اوکې شي دا به دې ځای کې په دې فورم کې شو شي اپیر بشي تاسو ته به ښکاره شي دا اف او آر ام دا فورم به شو شي. اوس دې ته وګورئ دا رف ډیټا ده. سپوز یو ډیمو تاسو ته مونږ درکو دا فورم چې کله تاسو یوز کوئ دا یاد وساتئ چې تاسو به خپله ډیټا تاسو سره کوم وي نو هغه به تاسو افیشیل چې کوم ټیبل فارم دی د ایکسل هغې ته کنورټ کوئ. अब څنګه کنورټ کیږي که د دې انزرټ نه تاسو راشئ سلیکټ وسل به همدلته د دې ډیټا نه اخلئ. ښه دلته کې به بخر د خپل ډیټا نه ودرېږئ انټرنل همدې ځای کې به ایکټیو سیل اخلئ. که دې انزرټ ته راشئ او تاسو په دې انزرټ کې ټیبل کلیک کړئ نو هم به دا راځي او که تاسو وایئ چې زه کنټرول ټي واخلم کنټرول ټي دا به ټیبل فارم ته کنورټ کیږي. کنټرول ټي به واخیستل دلته کې تاسو وګورئ ویز دا ډیټا فار یور ټیبلز دا زموږ ډیټا دا به د هغې هیډینګز وي فرست نیم لاست نیم دا به واخلي ځان سره او زه به دا مای ډیټا هیز ټیبل هیز هیډرز دا هیډر ځای دي د فرست نیم نه واله د ایډرس پورې تاسو سره دا لارج کوانټیټي کې هم دا هیډینګ کیدی شي زیات هم کیدی شي دا به تاسو اوکې کې. خو دا یاد وساتئ چې مست تاسو به چې کله فورم یوز کوئ تاسو به ډیټا چې کوم دی ټیبل ته کنورټ کوئ دا به تاسو اوکې کې. چې دا څنګه اوکې شي نو دلته کې تاسو وګورئ دا ټیبل فارم ته کنورټ شوه. دلته کې به دا ډوټ غنتې دا به تاسو کلیک کړئ دا مطلب یو ساده سمپل سټایل ته چې کوم دی کنورټ کړو دا وګورئ تاسو په دې سټایل کې دا راغله صحیح شو. دلته کې زه ایکټیو سیل اخلم او دا هغه فورم دی. دا فورم چې کله تاسو ووایي که نه چې دغه نټ کمانډز ان ریبنز که نه هغې ته به لاړ شي د هغې نه به دلته راولئ دا به هله شو کېږي د هغې نه به یې واخلئ صحیح شو. دا دې ځای کې دوباره تاسو وګورئ دا به تاسو کلیک کړئ د دې مور کمانډز نه او د دې مور کمانډز نه به دلته چې راشئ نو دا کمانډز نټ ان د ریبن او د دې نه به تاسو چې مونږ وایي چې لکه فارم تاسو کلیک کړئ دا فارم دا فارم دی دا به تاسو واخلئ دا به ایډ کړئ او دا به اوکې کړئ دا به دې ځای کې شو شي. دا فارم چې څنګه راغی دې ځای کې یو ایکټیو سیل مې واخیسته او دا زه کلیک کړم اوس د دې ګوره بیوټي څه ده دی زموږ ټول هغه هیډینګز راواخیستي دی دا فرست نیم لاست نیم فل نیم دا کمپلیټ دا دی د ایډرس پورې دی. دې کې تاسو وګورئ که نه زموږ هماغه ډیټا یې راوچته کړله ده که په دې کې تاسو مطلب څنګه انټري کوئ نو هغه به دوباره دلته کې راځي خپله باندې لکه سپوز دلته کې اوس راشم دلته کې نیو کلیک کوم هسې رف ورکوم زه ښه دا ما یو ډیټا فرست نیم ورکوم سپوز ای دی د ټیپ سره زه راکوزېږم ښه ټیپ بټن سره دا زه ډیټا انټري کوم صحیح شو. کویک دغه ځکه کوم چې تاسو ته مطلب په اسانتیا سره دې پته ولګي چې مطلب څنګه کېږي که نه دا سپوز دا لکه مطلب رف یو فون نمبر دی صحیح شو او دا د دې پرس کا یو ایډرس مې ورکړ او دا تاسو څنګه انټر کړئ دې ځای کې وګورئ تاسو ته اپیر شي دا خو یو بیوټي شوه. ملګرو تاسو وګورئ که نه که په دې کې تاسو مطلب دې کرایټیریا ته وګورئ د دې نه علاوه تاسو سره په لارج کوانټیټي کې ډیټا وي نو دا فارم به تاسو ته په هغه ځای کې هم ډېره فایده درکړي. د دې کرایټیریا په ذریعه باندې تاسو ایزیلی سرچ هم کولی شئ فایندینګ هم کولی شئ. سپوز دلته ګورئ زه کرایټیریا کلیک کوم او دلته کې زه اوس وګورئ زه په دې کې په دې پوسټ کې مطلب سپوز دا ټیچر دی دې پوسټ ته زه راخلم او دې ځای کې زه ورکړم چې یاره ټیچره کرایټیریا ده که نه یو شرط مې ورکړه که نه چې دا ماته مطلب سرچ کا او زه انټر کوم نو ماته راغی ټیچر راغی د ټیچر کمپلیټ ډیټا ماته دا ډیټا دی دا صمد خان فل نیم دی دا سیلدري ده په کرایټیریا باندې تاسو سرچینګ هم کولی شئ. نو دا فارم چې کوم دی ډېر یوزفول تاسو استعمالولی شئ تاسو ډېره فایده درکولی شي. امر پاکستان پښتو لرنینګ چینل ویژن دا دی چې په اسانه پښتو کې تاسو ته انفارمیټیو ویډیو راوړي. تاسو لایک تاسو سبسکرایب تاسو شیر زموږ اپریسیشن دی. بنډل اف ثینکس الله په امان الله حافظ السلام علیکم.